نیوز پریس چینل دونکو سلام وخت مو په خیر ستړي مشه په مکړه تازه لاند مهمو خبرونو ته افغان دولت وایي ډاند نوې پاکستان د تراګرو ملاتړ پریک دی وروسته ترغه چې د پاکستان د بارنۍ چرو وزیر شاه محمود قریشی ویل چې افغان دولت د خپلو ناکامیو پړه پر دوی نه اچوي افغان دولت په خبرګون کې ویلي چې پاکستان د طالبانو په ګډون د هغو تراګرو لپاره خوندي پټن زایدای چې په افغانستان کې جګړه پر مخ بیایي بارنۍ چرو وزارت دی خبر پڼه په خبرولو سره ویلي چې په تیرو دوو لسیزو کې له پاکستان څخه د افغان حکومت مقرره غوښتنه ده چې دغه هیواد باید د طالبانو او نورو تراګرو ډلو پر وړاندې جدي او ملموس اقدامات وکړي خو پاکستان تر اوسه پورې انکار کوي خبر پڼه کې د قریشي غو سرګندونو ته په اشاره چې افغان ځواکونه د جګړې ردانه لري راغلي افغان ځواکونه شپه ورځ په پیوړي اعظم او نه ماتېدونکې اراده د طالبانو په ګډون له نورو تراګرو ډلو سره په جګړه بوخت دي بلور ته ډاکټر عبدالله عبدالبای پاکستان باید له افغان سولې سره رښتینی همکاري وکړي د افغانستان د ملي مسلې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله د افغانستان لپاره د پاکستان له ځانګړي استازي صادق خان سره کتلي دي ډاکټر عبدالله عبدالله ویلي چې په افغانستان کې روانې جګړې نه یوازې پاکستان بلکې ټوله سیمه زیانمنولی شي نو له همدې امله پاکستاني لوري ته پکار ده چې د موضوع حساسیت درک کړي او په صادقانه توګه له افغان سولې سره همکاري وکړي صادق خان هم ویلي چې افغان جګړه یوازې او یوازې د خبرو له لارې د ختمېدو وړ ده او دوی به هڅه وکړي چې طالبان له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته تیار کړي او د امریکا دفاع وزارت وایي افغان ځواکونه په خپل مقاومت وضعیت برعکس کولی شي د امریکا دفاع وزارت وایي د افغان ځواکونو مقاومت کولی شي روان وضعیت معکوس کړي د پینټاګون ځینو چارواکو رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې طالبان د پرمختګ په حال کې دي او د پلازمېنې کابل نږدې ښارونو کې حضور لري د سرچینې په خبره د طالبانو له پرمختګونو سره سره افغان ځواکونه د دې وړتیا لري چې په خپل مقاومت سره وضعیت برعکس کړي بلخوا د پینټاګون ویان جان کیربی بیا په یوه تازه خبره خبري کانفرانس کې ویلي چې ولسمشر غني د افغان فوج سره له قمندان دی او ټول وکونه لري د کیربی په خبره د ولسمشر سیاسي او نظامي اراده او طرحه کولی شي په افغانستان کې وضعیت کنټرول کړي تر دې وړاندې هم ګڼو امریکایي چارواکو ویلي وو چې افغانستان پیاوړی پوځ لري او حکومتي چارواکي په خپل مدیریت کولی شي وضعیت بدال کړي لیدونکو له غوږ نیونه مننه ښې چاره